بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، زمونږ د بعضې سټوډنټس په پرزور غوښتنه باندې د زده کړې یوه سلسله شروع کوو او هغه دا چې په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې د انګریزۍ ژبې د ګرامر کانسپټ تاسو ته کلیر کو ډېر په مختصر، زړه راښکونکي او خوندور انداز. نو امید لرو چې دا سلسله ستاسو خوښه شي او الله دې وکړي چې دا ستاسو دپاره د زده کړې یو سبب وګرځي. کلیکټیو ناون. وټ از کلیکټیو ناون؟ کلیکټیو ناون څه ته وایي؟ مختصر طور موږ دا ویلی شو که نه چې ا ګروپ بیهیوینګ سینګولرلی، لکه هغه ګروپ نیم چې د هغې خوی چې کم دی هغه د سینګولر ناون وي. لکه دی به مونږ د سینګولر ناون په طور باندې ډیل کوو. لکه د دې اگزامپل څه دي؟ ټیم، آرمی، کلاس، کراؤډ. نو اوس مونږ خدا نه وایو که نه چې our team are good. نه، our team is good. لکه دا به as a singular چې کم دی نو پرفارم کوي، نه as a plural به دی نه پرفارم کوي، اگر چې په دې کې ډېر کسان دي. دغه شانتې موږ چېرته نه وایو چې our army are strong، ځکه چې په army کې خو ډېر خلک دی. څنګه وایي چې our army نه دا our army is strong، ځکه چې دا د دغه ټولو خلکو یو ګروپ نیم دی، نو دی به as a singular فنکشن کوي، ایز ا سینګولر به دی پرفارم کوي. که دی د سبجیکټ په طور راځي او که دی د آبجیکټ په طور راځي، دی به مونږه ایز ا سینګولر ناون چې کم دی نو هغه به دی ډیل کوو. اوس در سره یو څو خوندور کلیکټیو فریزز شیر کوم. کلیکټیو فریزز هم بس کلیکټیو ناون په شانې فنکشن کوي، د ده په شانتې بیهیو کوي، خو فرق پکې دا دی چې دا کمبینیشن آف ورډز دی. د دې سره چې کم دی نو دغه ګروپ نیمز هم دی، خو ورسره چې کم دی نو آرټیکل هم دی او یو پریپوزیشن ورسره هم وي. نو تاسو دا کلیکټیو فریزز چې کم دی انجوای کوئ. د انګورو غونچه. A bunch of grapes. د ګلونو ګلدسته. A bouquet of flowers. د ونو بڼ. A grove of trees. د میوو لښکر. A swarm of ants. د سیند د کاڼو ډیر. A heap of boulders. د کبانو ټولګې. A shoal of fish. د غرونو زنځیر. A chain of mountains. د ستورو کهکشان. A galaxy of stars. د مارغانو سیل. A flock of birds.